द ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन एपका हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट द तरफा द हायर एजुकेशन सेक्रेटरी मंजूर अहमद खान और स्पेशल सेक्रेटरी तालीम अली कादर खान साफी पा एजाज की यवा दस्तूरा उशवा देखो लकी द खैबर पख्तूनख्वा ऐप का नुमाइंदा गानों पयो गण तदाद की शिरकत उको शिरकाओ द मशर मिलमा मंजूर अहमद खान आओ अली कादर खान साफी से अग्रण चोजे थरा इस्तकबाल उको द फंक्शन چه دیر پر منعقد شو چه کم زمونگا منسٹریل سٹاف تھے داغی تمونگا زیاد پروموشن کے نور پوسٹونا ورکر دوی بمبا کے سپرڈنٹ رینک مانے ریٹائر کے دل اس داغا پورے رابجی بدوی اسسٹن ڈائریکٹر ڈپٹی ڈائریکٹر اور مے بی فیوچر کے نور ان بھی تا فائدہ ورسی پر اول خود چمکانی ٹی وی دا زلا دا کومینا شکریہ دا کوم چه اغی راغ لیلو زمون دا دی ورکوٹی فنکشن کوریج کئی زمارو را کلاس فور او کلرکس دا په هایر ایجوکیشن کې ډیر کمتره طبقه حسابیږي او زه بسو ویم ده تا چې ما د ډیر مودې نه د دې زندګۍ یو جایزه اخیستله چې یاره دا خلک څنګه زندګي تیروي نو ما دا قسم خوړلی دی چې زه به د هایر ایجوکیشن کلرک او کلاس فور هغه ځای ته رسوم چې څوک به سوچم نشي کولی د دې لپاره دوه کاله مخکې ما یو جدوجهد په یک سر شروع کړی دی سره د دوه سلورو مرګرو چې زبا د کلک لپاره د سپورنن نه بره پروموشن ترقې لپاره یو کوشش کوم چې دی بره لاړ شي نو ما د الله تعالی په فضل سره په هغه زما هغه د دوه درو کالو منلو تړلو په 2019 کې رنګ راوړو او زما سپارڈن سے با اس اسسٹنٹ ڈائریکٹر او ڈپٹی ڈائریکٹر پروموٹ کی گی دا نانے فنکشن چکم دے دا زمونگا دا منسٹریل سٹاف دا سروس رولز چکم نیوی شوی دے بارکی دے زمونگ دا منسٹریل سٹاف زالت سروس رول چکمو پا آگئی کی با چکم دے یو جونیر کلک برتی شو کمیٹر کو کب گریجویٹ بو آج با کل ریٹیر کی دو ایز سوپر ڈن با ریٹیر شو دے نمخ کی دا آغا بلکل دا غنو اس دا ایپ کا آل پاکستان کلرک ایسوسیشن پتاون باندې چکم دے مونږ کیس ٹیک اپ کو پروونشل گورنمنٹ سره پاگی کی مونږ سره سیکٹری ہائر ایجوکیشن منظور احمد خان اور علی قادر ڈپٹی اسپیشل سیکٹری پاگی پتاون سره زمونږ نیوی سروس رول ایشو شو پاگی کی زمونږ کم جونیئر کلرکس چی گریجویٹ کسان دی آگئی اس طرح 18 گریڈ ڈپٹی ڈائریکٹر ہائر ایجوکیشن پورے تلیشی دا فنکشن چکم دے جی دا دا ایس ایس آر سی اوشوا چې دا کوم اسسٹنٹانو سینئر کلرک جونیئر کلرک وو د دې د پروموشن گریجویٹ وو د دې پروموشن د 18 دپاره چې کوم دی دې دپاره شوی دی دا به اول چې کوم دی په سپرنټ باندې دی ریټایر شو که ته سینئر کلرک هم برتی شوی وی جونیئر کلرک هم برتی شوی دا به په اسسٹنټ دی ریټایر شو اوس دا نوی سروس رول رالل دی به 18 پورې ځي انشاء الله یره دا پروګرام خاص کر د ماسټر او گریجویٹ چې سونه دی کنه ځکه کې هم زمونږ د مشرانو یو غټ سټیپ واغښت زمونږ دپاره خاص کر او دی لکه فالو اپ وکړو د ایلیمنټری ایجوکیشن والا هیلتھ والا چې کوم ډایریکټریټ دی آرکایوز اینڈ لائبریری والا چې دی هغې یې فالو کړل هغې خپل جونیئر کلرک ته یو سروس سټرکچر ورکړو لکه ډایریکټر ترو پورې 19 سکیل پورې 18 سکیل پورې نو زمونږ بګې دا خیر نه یو پوړی دا لکه مونږ یې ټول مونږ ته یو لاره کړو لوکړه خاص کر ایجوکیټډ چې څونه کسان دي نو هغې به جونیئر کلرک نه تر دا ډایریکټر پورې تلیش دن جی نن دا کوم پروګرام چې منعقد شوی دی نو دا زمونږ د مشرانو چې دی زمونږ د پاره ډېرې قربانیانې ورکړې او دې کې چې دی زمونږ صدر صاحب ظفر علی خاکسار صاحب ډېرې منډې تړلې ووالې زمونږ سپیشل سیکرټری صاحب علی قادر صاحب او سیکرټری هایر ایجوکیشن چې دی هغې پکې ډېر منډې تړلې ووالې مقررینو د مشر میلما د کلرکانو مسائل حل کولو باندې دا غي د کوششونو ستاینه وکړه او هغه ته خراج عقیدت پیش کړو
دا ایپکا ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ دے طرفا ملمنو تا ڈالے پیش کری شوی مشر ملما منظور احمد خان دا ایپکا ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پدن استقبال کولو باندی دا غی شکریہ ادا کا او آگئی تے دنوی سروس رولز جاری کی دو باندی امبارکی اوار کرو نعمت سبحان چمکنی ٹی وی